د ننګرهار د کرنې او مالداری ریاست مسؤلان وایي چې سکل په دی ولایت کې د شفتالانو حاصل زیات شوی. د دوی په وینا د دی ولایت په 1300 کې پر 3000 جریبه ځمکه د شفتالانو له آبادو باغونو 10000 ټنه حاصل ترلاسه کیږي چې د تیرو کلونو په پرتله 3500 ټنه زیاتوالی ښیي. تیر کال د ننګرهار د شفتالانو حاصل 6500 ټنه و چې د ننګرهار بڼوالو ترنه 250 میلیون افغانۍ اوای ترلاسه کړی و. خوشبختانه سکل زموږ په حاصل کې زیاتوالی راغلی چې 10000 ټنه حاصل لرو او زموږ اټکل ښیي چې سکل به زموږ بزګران د دې څخه 200 میلیون افغانۍ اوای ترلاسه کړي. زموږ په حاصل کې زیاتوالی علتونه دا دي چې کوم تعداد باغونه چې موږ کرلي و هغه کې ځینې باغونه نوي په حاصل باندې راغلي. بڼوال هم د شفتالانو د سږني کال له حاصلاتو خوښ دي او وایي د تیرو کلونو په پرتله یې ګټه وټه زیاته ده، خو هغه سیمې چې روانې اوبه نه لري د هغه ځای د بازګرو پر وړاندې ستونزې شته. بارانونه نشته، د اوبو کمی دی، تکلیف دی، او د واټر پمپ په واسطه دغه اوبه زموږ نه د اوبو نه دی پاتې. خو د پیسو باندې موږ خرچه کړې ده، په دې کې د هر بوټي چې ګورې هر دانه سکار دا په پیسو باندې شوی دی. یو ساعت کې موږ 300 روپۍ ورکو په یو ساعت، یو جریب ځمکه په 2.5 ساعتو کې اوبه کیږي یا په 3 ساعتو کې. دغه مشکلات دی زموږ، خو فصل د خدای فضل دی چې سږ کال ډېر ښایسته و. دغه دی څلورم کال دی، تاسو خپل وویني دا بوټي وګورې چې ټول هغه دی دغه نه ماتې شوي دي که نه، دانې فصل زیاده دا چری دوی دا غواړي کنه چې دغه باغونه کوي شي او خبره جوړه شي، نو موږ سره دغه کومکونه وکړي او سری او تخمونه او دغه دی راکي وسل حاصل به انشاءالله یو په دوه باندې ډیریږي، او که دا چیرته دې موږ نه بې دوا پاتې شي دغه باشي مرضونه کوي او بیا موږ دا کم بوت راځي. د شفتالانو سوداګر هم له اوسني بازار ناراضي دي، خو وایي د لوی مارکیټ د نشتوالي له کبله یې خای ګټه وټه زیاته نه وي. هم مثال نام خدا اصل خوب خواري زحمت زیات کړیم او مارکیټ هم خوب او ما مال کابل روان میکنیم او ما انو قمی خیم کی دولت کې ما کومک همکاري کنه. په ننګرهار کې د شفتالانو بیلابیل نوې کرل کیږي چې اوسې باغداري مخ پر دودېدو ده او حاصل بیلابیلو سیمو ته لیږدول کیږي. غوښتنې دا دي چې حکومت د کرنې په برخه کې د ځان بسیاینې لپاره باید هلې ځلې زیاتې کړي او هغه ستونزې حل کړي چې اوس ورسره بزګر او باغ لرونکي مخامخ دي.